السلام علیکم ویورز زه مهویش تاسو ته د ژوند شمه کوکینګ شو کې هر کله ویم دا پروگرام ته سپانسر کړی شمه کوکینګ آئل اور بناسپتی کی جوړول والا ایسوسییټډ انډستریز لیمیټډ نو خار فرینډز زونګه کوکینګ خو ډیر زور او شور سره شروع شوه دی زونګه کچن کې همیشه هر ویک تاسو خپل خپل ریسیپیز زده کوي او چې تاسو څنګه سره ټیپس زونګه کوشش کو چاهر تم خیو نو تاسو زونګه هغه خیو تاسو ته خو دغه شان تم تاسو سره خبرې شیر کو زونګه دام وایو چې زندگی څنګه تیرول دی زونګه ژوند کامیاب څنګه ملاوی دی کامیاب زندگی اور دین علاوه چې زونګه روزمره زندگی کې ضرورت یا هم هو زونګ رمضان هم رانیزو شو کنه نو خامخه تاسو ته پوس کول غواړم تاسو رمضان کې د کم یو ډش ته یا کم یو شیز ته تاسو ډیلی رمضان کې استعمال وي سٹارټ نه والے اینڈ پورې اور تاسو ته پته ده هی فائدې ډېرې زیاتې دي تاسو هم سره شیر کولی شئ په فیسبوک باندې زونګ فیسبوک پیج باندې تاسو ویزیټ وکړئ او راشي او موږ سره شیر کړئ ځکه چې موږ غم غواړو چې موږ سره خبره زده کو او سره شي زده کو ځکه چې کم ځنه چې زونګ ژوند خکېږي نو ول نو غاغه زده کول غواړو او د خپل ژوند کې چې زونګه کم خلک دي ناخي سره شیر کو نو خامخه هغه ته هم فائدې رسی دا شان دي خبرې شیر کول په کار دي په دې معنی کې تاسو ته ملاویږي موږ هم ملاویږي په دې معنی کې تاسو هم حصہ والی او موږ مخلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ټیک بالکل ټیک ټاک ای ون تاسو مطلب تاسو ویک څنګه تیر شو او تاسو څنګه شکر الحمدلله ډیر ښه ویک تیر شو تاسو ویک ښه تیر شو بالکل زبردست تیر شو په دې انتظار تیر شو چې رمضان را روان دي کنه دا وخت ځکه تیریږي بالکل اور رمضان خیر راځي دا خو خبره ده کنه اسلامي میاشت دي اسلامي میاشت نه ده خو کا نور میاشت دي دا کدا ویل غواړه نو اهم خدیم ته تیرول پکار دي خو ژوند ډیر زړه زړه لګیا دي تیریږي بالکل رجون دا زړه زړه تیریږي ته پکار چې خه کار نو کو خه یو بل نه خوشاله سی او خه خو وخت تیر کړه چاته تکلیف نه رسو چې دا د ژوند نسبت نه لګي بالکل او ژوند خپل دې اون ته خپل طریقې سره تیرول پکار دي او ښه طریقې سره تیرول پکار دي چې بل زمونه سټیسفای وي ځکه چې الله تعالی مونږه الله معاف کوي چې کله مونږه بل انسان معاف کوي څوک خطا کوي ښه چې خنازلون ما تاسو ته پوښتنه غیر شو تاسو باندې څه پخوي دی چیکن کورما او فیش نګټس فیش نګټس او چیکن کورما کورما نو دی کورما کې څه د سی سپیشل نه ایسا نا عام شیز دیدی که بلکس سپیشل دیشتا خود گرینچ مسالی لگی دیاری بس مسالی بس خان تاسو دیدی انگریڈینس یور سر شیر کی اصلا کمیسا را تایم لگی مسلاح کنم زکا ما داسو دا پروگرام که دیدنو مخی دا فرائی کل تکی خودو اکی دیگی لگ تایم لگی کنم تاو دیگی سیسی ایڈ کلا ہوا آئی دا خالی دا تکلیم یو چکن دی او دا تکلیم یو پیالی شما کوکنگ والکی می دام فرائی کل دی تاسو گر دا راس فرائی کل او دیکن دو ٹماتر می چولی دی دو ٹماتر چی شو د ټماټر داسې دل دي چې لکه داسې د نرم شي صحیح ا دې کوم نو شي نو موږ بیا وروسته اټ کوو ټیک دیس بیکاز اف ټایم موږ د زه هکو سیف کول نو تاسو مخکې د کوم شي نه اټ کوم ګوځي د کوم مخکې به اټ کوو د زیرا یو ټی سپون هاف ټی سپون دا دا ټیبل دا چمچ کنه نو دې سره مست کیږي ګرم مساله نیمه چمچ نیمه چمچ ټی سپون تور مچ نیمه چمچ سور مچ کی دام تقریبا نیم چمچ تاسو ته راځي خلي دې کدا مکس مساله په تاسو کې دا مکس مساله دا تقریبا یو ټی سپون یو ټیبل سپون سوري ټی سپون نه ټیبل چې زیات شي نو د دې اوسه تیسټ خپل کی کنه خلک نه چې دې زیات مصالحې شي بیا خو هغه تیس خلاص وي تاسو نه شي خوري او جی دا مالګې چې کم نه کنه ټو ټیس چې تاسو خپل مغزه ما یو ټی سپون واچول ټیک شو صحیح دا دې کې سرکه سرکه باندې کې لګي تقریبا یو دوا درې ټی سپون دا لک چټي پټي والا مصالحې والا ټیک شو ها دې کې دا ګرین چې کم دې کنه اوګا درک دا یو ټیبل سپون ښه بکه راکول واچې څنګه دا دو ټیبل سپون ټیک شو چیکن کې هو وګه ادرک ټیسټ یې تاسو ته راوول خدا تاسو ګدا به تاسو مسالو کې سوشي دې کې به موږ ګرین پیاز ټماټر اچو خدای ګدا به موږ چیکن کوم تیار شي خان دا هو به تیار شي تاسو د پوس کوم چې دا فیش نګټس کې کوم دي نو تاسو تیار کړی دي که تیار یو لري دي نه نه دا ټایم د وجه نه مال د تاسو تاسو چې کل پروګرام شو کېدو نماز زر مرینیټ کو او هغه د ناظرین تاسو هم چې کې ما سسا چولې دي اصل کې ټایم په وجه نه دا چې دینو دا زر زر کو او تاسو ته موږ زه هم چې کې سسا چولې دي دا ډیر مزه دي د خپل ډیسټ تاسو وګوره تاسو ډیر مزه راځي ٹھیک شو صحیح خدې کې اوس موږ ته دا یو پیاله ګرین پیاز ټماټر ٹھیک شو اوکې
پیاز ټماټر بلند شوی دي بلند شوی دا څونه څونه دي دا تقریبا درې پیاز او درې ټماټر درمیانه درمیانه خوځي درمیانه سایز کې درې پیاز درې ټماټر زبردست دا بس تیار شول نو دا تقریبا دا نه دا د پیاز ټماټر چې کم کړی کوم دې کچاپ ان لاړ شي دا دې نه پس دا اوکي دې میکسینګ تاسو یو کوي چې ځکه چې زموږ چې کوم چکن پیس دې اندې کې مصاله صحیح لاړ شي مصاله صحیح لاړ شي دې دا به زموږ په تیاری کې تاسو ته زموږ د فیش نګر سایت د فیش نګر سایت خځې دې کوم غواړم دا فیش نګر دا به تقریبا تاسو خپل اسرا کټ کې څنګه چې تاسو خوړي تاسو راوند شیپ هم کولی شئ تاسو جولین شیپ هم کولی شئ کومه دا سکوئر شیپ کولی تاسو کو دا نګر کې سکوئر شیپ خلګي دې کې چې موږ دې دا تقریبا نیم کیلو فیش دی نیم کیلو فیش کې د کې تقریبا یو ټیبل سپون خډکا یو ټیبل سپون وایټ پیپر یو ټیبل سپون بلیک پیپر نیم ټیبل سپون سرما چکی او تقریبا سلو ټیبل سپون سرکا او مالګه چې کم دي تاسو خپل ټی سرما یو ټی سپون اچوړئ دا تاسو دا مکس کړئ دا وخت دې سر مرینیټ کې تقریبا یو ګنټه دا تاسو مرینیټ کړئ هغه نه پس پتاس چلو کې چې دې باندې به دا براواله بیا به دې ته میدې کوټنګ وکړي میدې کوټنګ وکړي هغه نه پس پتا به تاسو پاره کې وکړي انډې به تاسو پینټ کړی هي کې وکړي هغه نه پس پر کرم کې وکړي بیا به فرای کړو هغه به تاسو مخ کې وکړي انډ اف مې سره سلیکشن خو نه کوي نایس نه کې دا خو د انډ اف دې لپاره کوټنګ د پاره کې کوټنګ د پاره یې لکه ما ورې دي کنه انډ مې ریاکشن سکه نه نه هغه سپین او تور څه شي نه نه خو یو دا یو فیش نه ټراوټ فیش دی ټراوټ فیش تاسو هغه سپیر یا سره اور دا فیش جالس دی دا بون لیست دی اوکي دا خیر دا هر فیش ته تاسو چټنی مټیا سره خوړی شم ستور ټراوټ چې کم دی کنه هغه سره تاسو نه ماسته خوړی شئ نه پیس کلی شئ هغه بیا سکن باندې ریاکشن کوي اوکي هغه ما چاته نه کوي بس بس خپل بس خپل ته کوي بس خپل انت احتیاط کول پکې زو احتیاط کول پکې دی خلک سو خرم بیا به موږ سر بدا خیدا باندې نن نیمه تور شم نیمه سپینه شم بیا نه به مکه تاسو ګورې سم کې دی شه احتیاط الهه سره به تر نو بیا با کی څه پښتای وي د چی کار شي وي نه نه ان شاء الله دې خو علاج هم نشته کنه علاج خو دې بس دا دا داسې وسه کوي چې هغه ټول باډي وسه سپینې شي دا یو ضرور لګین بیا دې دې مشکل سره پکې یو خو وی الرجي شان ته شي خو خیره ټکیږي ټکیږي دا نه او چې دا یو شي نه دا نه ټکیږي تا تاسو ګره دا به داسې شي دا لګ ډرای شي بیا تقریبا تیار زبردست سونه سر ریډیش ولا نو ویور تاسو په دې څنګه ریسیپی زوم د سیوی چې موږ تر زه په خو او تر زه تاسو یې زکوي او ټایم مینیج کوي پکې نو ښه شانتي ټایم وګم مینیج کوو نو زور کړی شانې بریک طرف ته یاراسي ویلکم بیک ګرانو کوم کوم ورکنه پس موږ رالو اوس موږ فرای کوو نګټس کنه فیش نګټس کوم موږ دي الګي تیار شي وی دي صرف په خول پاتې دي تاسو ویل کې شما کوکینګ اویل خپل تیس دا خدا ډی فرای دي تقریبا ډی فرای زه هودي سم به هم ډیر هلکا هلکا بس ور کم کنه سم څه شو نه چې ډی فرای شي یا شلو فرای سده چې هغه سخاری سټیکی یا سر فرای تمام لري ډیر زیات سر خرابيږي ډیر زیات سر تاسو به الرجي کنه پته نه وی به کې دي چې دا کچ ډیر زیات سر خرابيږي چې خراب شنه به ټکیږي نه تاسو به نه دا به دی بس موږ لك اور تیز کړه دا غرب شي واپس اور روکو صحیح بالکل ټیشو دا هم درمیاني اچ باندې ډیر تیز اور باندې نه کچ بیا فش پر مس کې کچ پاتې شي کوم چې فرایم علي شي زونی کنه کوشش کوي چې ډیر تیز اور باندې نه کوي لا درمیاني او هغه چې دته چې ادنه نه پوښ شي 5 6 منټ پر اور ما په بیا چې کلر د پاره کوي نه تاسو یې لکه دې اور تیز کړئ اب کلر والی دا به زونی سم صحیح دا دوم تقریبا دا ګوست دی هی وونګه یو اډ کوسې دا سات ګرم شي ګرم شي فیش ویم ډیر یا ټیسټی فیش ډیر ټیسټی دا ما سی فود کې جست فیش وخته نو مې سم نه دی خو پران سر سی فود کې ویته خالي فیش نه نه نورم خلا هر څه فودي نه چې کوم شي دا کومه تبغه یا ان فیش شي فود کې وایټ دا ټول وایټ میټ چې کوم کې نه دی خي فیش ډیر ډیر زیات خي جی دی بس دا اورو کم لک شانتي ها نو موږ سم تاسو دا خبره کوله کنه دا خو فرای کیږي لګیا دي تاسو رمضان کې تاسو استعمالوي د سیو
شیز چی تاسو پورا رمضان کې کنټینیوس استعمال علاوه په کورونا او شربت ډیفرنت شیزونه ډیفرنت زما وایي چې کوم دی هغه خل چاټ پخې لیکن با پاستا ما سړی مزدار پخې دا نه کنا دا خو یو شیز وی لکه موږ ډیلی استعمالو نو لکه ازوم هیل ته پاره راغوم ته طاقت راکې کنه نو زه یو څه موږ سره اخسته زه خو دې زیاته سبزیان استعمالوم سبزیان استعمالوم دا څنګه زیاته سبزیان زه کوم کوټ هم ټول خلک سبزیان په شوق لري نو کوټ کې څه کوم کوټ کې سبزیان ټول څه کوي ما شمانو خو یا موږ ته سبزیان زیاته سمو سپیشي زما ساګ دې خوښ دي ساګ په من دې خوښ دي ها او زه تاسو ته خبر شیر کوم چې زنګ کلی کې کړه څنګه رمضان تیر کنا نو پورا روزه کې ساګ بخا مخا ها ساګ موږ کوم دا نه وی کنا د سرخان ان کمپلیټ لګي یو چاول یې زما کور ور چاول دې خوښ شو موږ افتاری کې چاول نه پخوم موږ پښمنی کې تاسو موږ پښمنی کې پخوم پښمنی کې پښې کې مستو ساتو تاسو مستو ا دام ګم دې ځه نو دې صدا وی چې موږ ته گیږي ګونه کنا چې موږ مسالې والا شي سهري کې وکړو نو ایسا موږ ته گیږي او خا مخه پوره ورځ هم تیرول دي او بیا دې ګرمیا نه کې نو کاسته پکا دې چې تاسو هلکا هلکا شي نه خوې او یو ډیر خوراک موږ نه کوم خوراک نه بده کولې نه شته چې هغه دومره شربت دې چاټ او فروټ چاټ ورسري بیا دې ولې نو ټول دې چې چاټ نه چاټ نو خو بیا دې ولې مخړې نو بیا پیسې مې کې څه خورو انسان انکمفورټیبل شي سپیډ لاندې دی او زه به ډېر وګدي تقریبا 16 17 اور بدل نه یې درو چې تیری دي ها تیری شي هغه د 10 منټه زړه ته ځي او رو کم کنه او رو دی بس ما رو کوم شیش په خېټو کې لکه ټایم دی ها نو دا څنګه پورا ورځ تیری ودا صحیح ده خو خلا کوئی ګرمیان کې روز را روان ده خو دا روزي تیری ګل کاری په خلکو نه بالکل تیری شي په دې سو کې نه سي ها څه کې نه سي هغه نه سي کال کې یو میاشت په کاچ دام غنا راکو کور پکا دي دي یو میاش کی دا واحد دا کار د چې موږ نه شیطان هر څوک لري چې انسان په خپل شیطانی ونه کی اته چې موږ پکا دې موږ روچی ونی سو د خنیت سره کې خنیت نه ویني بیا روزي نه ویني ول پکا موږ کې عبادت کور پکا دي موږ د کور پکا دي ضروري نه چې خالي روزو کې عام کور پکا دي دا خو مطلب روزي خو ته عبادت وس خو روټین داس کور پکا دي کې داس سره یو لکه انسان دومره ټایم خانه کې نه دی روزه کې دی خو کې دا پکار دی چې موږ ته هر وخت هر ټایم دا سوچ پکار دی چې دا ژوند پوره ژوند نه دی بالکل ختمې دوه ولا ژوند نو موږ ته پکار چې موږ دې کې خبر موږ سم روزه کې خبر خوشو کنه پکار ټول عمر دا څه پکاري مختصر ژوند دی مختصر ژوند وخت لري کې څه تیرو چاته تکلیف نه کوي تاسو زبانه چاته تکلیف نه شي کوشش کوي چاته دا څه خبرونه کوي چې تاسو بل بنده خپشي یا غشي چاته زار وسې زه خپشي او کنه دا که انسان معاف نه کوي کنه نو دا کلام نه معاف کوي نو ته پکا د څنګه بل دې لزاري ونه کو خمه وی دا تاسو فای کیک دا تاسو ګره دا د 10 داسې ګولډن شي چې دې زیات تور نشي ګور دا څه ګولډن دا ګولډن څه دا دي دا ما مخکې ډېر زیات شو کو دا هر یو شیز په خول دا هر یو شیز خورلو نیو نیو شیز نو ما ټرای کول اوس نه کوم ا ما خورا کو د ځم نه کیږي لکه ځکه نه وی شیز ته کوم چې دا غزاړه خورم نه نو نشته په ورنی شي کور پکا دی ما ته دې فیش نه تاسو کباب جوړول شي دین تاسو کوفتي جوړول شي دین تاسو هغه هغه نی فیش درای چلی درای هغه جوړول شي دین تاسو دې شوزو نه جوړول شي دا که فیش خو خیر فیش خو دې ښه شي دغه تاسو دا تاسو ته فیش پلان خورل نه فیش پلان دې مزدار راځي ان شاء الله کی ته پروګرام وکړم لاسته تاسو دې پاره کې فیش پلان خو امه تاسو دا وی تاسو لاس ما پروګرام ویلی کنه چې تاسو پروګرام کې لسه په خوي هم نه یور شو تاسو دا وایم چې ما وی چې تاسو رائس څه پاتې او وی فرايد رائس نه لکه پلان ولا دې سینې تاسو خو خیر نو په خپل نو ټریډیشنل ډش ډیر ډیر پخې او رائس ما فیورټ ما یوازې د هر چا فیورټ دی بس لري دا په شوق سره تاسو کو دا ته کوم څه تاسو له وګورئ څه نه ما زه راکې دې ښه زبردست کلري رالو مطلب دا پخو شو کنه دا پک پخو شو تقریبا پخې دی دا تاسو تاسو ته سره بس چې سره وړي دا ډیر ډیر پخې دی فیز ډیر پخې دی چیکن نم زر فیش ډیر ډیر پخې دی صحیح اکثر یو سی کلیجی لگا سنگ ډیره چاته په خښه نه کلک شي کلیجی دې نه په نو دی وایي نو فیشن تاسو دې ځات پوښتنه کنه کوم څه دا نه به را به هم یو شي نو فیشن کوشش کوي چې دې ځات هغه نه کوي نو زه کوم ام تاسو خو چې کلیجی به څنګه دې ځات ته تاسو نه شي دا دې بیا دې زبردست دا خو به چای سره نه څه فاله نشو خوړلې نه نه ولې نه څه دې څه څه سره څه نه خوري خوري خله خوري څه فزاته څه خوري
دا فرای فش چیو؟ نه نه ایس نکی گی دا نکی گی؟ نه خالی ما تو سنگه تراؤت چی کمی کنه آغا فش آغا نو ما دا بسنگه پتا لگی دا تراؤت ته تراؤت که پتا لگی آغا دیر گران فش ته نه نونگ دا خدا آم مطلب آم فش چی سنگه بی نه نه آم فش جالس شو یو بلم ده ما شیر ده رو ده دا لی خخ فشونه دا دی مزداری دا تا شخوری شیر بس فش می آوری دا لی دول اگدو اگدو فش سمانه دی آوری نه سلور دیده که بلا دی گولدن دی بلا دی کسمونه دی سرمایی دا مطلب دخو سم خورم جو فیش خورم بچی دا پرونس نینو کن دا پیجنم دا پرونس دا پرونزی یا کرب پانفلیت یا دیر کلی فیش دی آدی زیر تیست دی پانفلیت دست بولی که بکنی دی مزدار یا تا چه تا خوری دی دی؟ آه دیر اوکی را طول کسما فیش نگا پخ کلیم دی خوالی نگی تا دا ما خو خیر سب بدی نشی خوخ می هر سوی دا دان دی بیز بکا دا ما دا چیز بدی شی خو دارا چی ما ترائی کنی نگی زنگا نگرس بوتا اس نوائی زنگا فش کباب لگی تیاری گی کباب نی فش نگرس سیوا تکی اما کسی دا کباب کوفتو بچانی گول گول اوکی نو سیی دا زنگا دا اسی که دا چی کمی کن دا مسکول کل کرو که دا آغا شی فرائی که دا شرنگ شی دا فرائی که کنگو بلا شکوی کریکیت طرف تا سی فش نگرس فش نیم کلو وائٹ پیپر یو ٹیبل سپون بلیک پیپر نیم ٹی سپون مالگا نیم ٹی سپون سرکا چار ٹی سپون سرما چکے نیم ٹی سپون انڈی دو عدد کرم یو کپ میدا یو کپ اور شما کوکنگ آئل یو پیالا چکن کورما چکن یو عدد اگیا ادرک پیسٹ یو ٹیبل سپون گرین پیاز ٹماٹر یو پیالا سرما چکے یو ٹی سپون جیرا یو ٹی سپون گرم مسالہ یو ٹی سپون مکس مسالہ یو ٹی سپون مالگا ہسپے ذائقہ سرکا دو چمچ اور شما کوکنگ آئل ہسپے ضرورت دا خره چې زنګ فش دې نو ډیر زړه پخ شيږي دا تاسو لګونی سم دا زنګ لپاره ډیر زړه ایزی شو زنګ دوت ورې سي پیس اوس په دې پروګرام کې دا کوم رمضان کې تاسو موږ غواړو تاسو خپل خپل ډیش سپرای کړئ نو بیا ان شاء الله رمضان کې وکړئ سم کوم ناظرین ته تاسو کوم خو چا وې سه خوخ یاره مطابق موږ غواړو تاسو بالکل ناظرین ته خو خو موږ په خو کنه نو بیا تاسو په کار کې اهیم سره خپل لسی پی شیر کی شیر کی د دې څخه موږ چې اهیم ته خو هي اهي څه پخای ټریډیشنل ریسیپی وی دا هي یو خاندانی روایت روان نوم څه چې چې موږ هم په خکو یو ور وتی میز دکې نو خامخه اهي به خوشاله شي چې دوی غره ریسیپی دوم مشهور شوه دا چې کوم ریسیپی یا چینج کنا مطلب نه دا سو یو شان پخې سو بل شان زوینه چې سیمي په ودا چې موږ خالي تاسو یو هغه درکو تاسو هغه متادو په هټه زوینه چې کوم موږ چوره خامخه تاسو وځه خپل مطابق خپل هغه تیس مطابق تاسو ځنا کړی دا ویل غواړم کنه چې موږ کریلی په خو فور ایگزامپل نو سوک چې دی کریلی هغه سمې کپړه کې وین جی وین یاتره خپل کې وو سو دی ترخه په خي او سو کې بل شان طریقې سره چې کېما کې په خي سو کې اسی په خي سو کې وخه په خي سو کې څه سبزی بل سبزی سره مکس کی نو لکه هر چا خپل یو طریقه دا خزنه په څیر کریلی چې کړه تاسو لندې په خول شروع کې کنه چې دا کول پکاري کله تاسو درای نه کې هغه بیا دې ترخه نه تریخوالی نه ازي جی دا څنګه موږ هغه پکا درې منټه خان دا زنګ دا څه بده دا په فرای کې دا تاسو سره بده چې تاسو دا سره زړه دا فرای اه صحیح تاسو دې سایت ته راځئ دا که چې زنګ ټایم کې دی نو په خبرو خبرو کې چې نو ته پته ونه لګی کنه نو کوکین خو خپل ټایم هغه ستې تاسو د دې سازینګ کوي دا بالکل تیار دی دا د تاریخ کې زموږ بالکل تیار دی تاسو د شو کوم اوکې تاسو زیات تر خوراک دي څه خوښ یو دي نو ما څه دي ساګ او نو ما ساګ دي خوښ ساګ ساګ او ټیپر ساګ او ټیپر صحیح دی زبردست ټیسټ دی نسی کارو کم دا بازا کانتی سرا بس دا تفصو بازا لڑی زیاد براؤن یو زل ما پروگرام کی رول وو پتہ نہیں گا رول دا پارا روٹی گرمو لکا نا کفرائی کو لیو آم مانس وزی دلیو و دا خواه چی ما بانی پردہ واچ ورما تا چاسو ہونے وی دا دی زونگا فش کباب بلکل ریڈی فش نیگیٹ سوری ما کباب په خوله باندې لاس پروګرام کې تل کباب وکنه جی نو هغه زما سه هم تو نو کوم فش نه اگې پیټه شي
دا گارنش طریقہ خرچ لوں گا سیلڈم تیار شو سره دي ستا سو فرنچ فرایز کول شي رشن سلاد سرو کول شي سګي جستا سو خوخي جی سبزی و ستا سو اٹ کول شي دي ست سرکی والا سوس دي زیات خلګي سرکی والا سوس هم دي آسان دی غس دا کې فیش سر جات تر سرکه سرکه وړل کیږي کې څه دي ستا سو کول شي جی دا تاسو داوړي اه اوبه زه جی ګران کتن کو زنګ ریسیپی بالکل ڈن شو اور زنګ نو شروان سر وی لگ بھگ تیار دن لگ بھگ نه تیار زنګ بالکل ڈن شی بالکل ریڈی دا خو صرف ٹیسٹ کولی پاتې دی کنه نو یو ورسال دا رمضان کې خام رمضان کې عام روټین کې ډیزر ٹرائی کې دا چې رمضان راوازي دا و سهن کې صرف رمضان ګرځي تاسو ٹرائی کوي او دا خوري دا چې چلی ٹیسٹ باقی ډیر زبردست دی او تاسو فش ډیر زیات فائدې هم دي نو تاسو خوري او انجوای کوي او سره شیر کوي تاسو ٹرائی کول او تاسو څنګه پخو شو نو موږ دا کور ماچې دا کنه د لاس سره ټیسټ کوم خو ځکه چې موږ سره ټایم لگ دی زبردست نما هو هر څه خوخي خو تاسو چې په حق اعظم به ډیر زیات خوخي ځکه چې تاسو لکه واقعي ډیر زیات ځای کنه او تاسو چې نه میزه کړو هغه لاس کې به راځي نه زیات ځای کوي نو تاسو ډیر ډیر زیات منه زنګ پروګرام تر اخلو د پر او دونه ټایم را کول لپاره ځکه چې هر څه خپل لایف ډیر زیات بي سي دي او یو ورته سم ډیر زیات منه زنګ لپاره تاسو ټایم راو باسي زنګ پروګرام ګوري او فالو کوي او دا ریسیپیز هم فالو کوي ډیر ډیر زیات منه نه او که څه خبر دا شیر کوي سٹارټ کې ماوي تاسو په فیسبوک په پیج باندې شیر کولی شي موږ سره خپل خبره په ریویوز نو نیکسٹ ویک پورې موږ زیات تر کوي سي هغه پورې خپل دعاګانې کې یاد لري الله پامان الله پامان